سلامونه دوستانو، تاسو بیا هم په خیر راشئ. د دې زه رضوان نن تاسو ته د 4000 Essential English Words Book 1 Unit 5 ستوري وړاندې کوو، یعنی لولو. نو دوستانو، لکه څنګه مو چې په تیر ویډیوي درس کې د یونټ نمبر 5 اړوند ورډ لیست یعنی د کلمو لیست مو لوستلی و، نن راځو د همدغه یونټ اړوند ستوري لولو. Now لیدونکو، نن موږ لرو The Jackal and the Sun Child. The jackal یعنی سورلنده یا شغل، and the sun child او ماشومه یعنی مریض ماشومه. A jackal is a wild dog with a big black back. A jackal یعنی سورلنده چې دی is a wild dog د یو وحشي یا هم ځنګلي سپی دی with a big black back چې هغه یعنی غټه توره شا یا ملا لري. wild ځنګلي وحشي او dog سپی. big یعنی لوی، black تور رنګ او back شا ډډه یعنی ملا. it resides in the desert. it resides د اوسیږي in the desert په صحرا کې. resides اوسیدل، استوګن کېدل یا مشت کېدل، او desert صحرا. but how did the jackal get his black back? But how څنګه did the jackal سورلنده چې get his black back یعنی ملی توره شوه یا تور رنګ یې واخیست، یعنی کوم ډول. This was how it happened. نو دا کیسه په دې ډول پیښه شوه. One day یوه ورځ the jackal saw a girl. سورلنده چې saw a girl یوه نجلۍ ولیده. saw یعنی د سی دویم حالت لیدل. She was sitting upon a rock. نو دی د یوه کمر د پاسه ناسته وه. rock کمر یا ډبره. She was not a normal child. She was not a normal child. دی یوه عادي ماشومه نه وه. normal عادي او child ماشوم. She was a rare and beautiful sun child. She was a rare هغه چې وه یوه نادره یعنی غیر عادي and beautiful او ښایسته sun child لمریزه ماشومه وه. rare غیر عادي یا نادر، beautiful ښایسته. She was bright and warm. She was bright هغه روښانه یعنی ځلانده وه and warm او ګرمه وه. like the sun لکه د لمر په څیر، یعنی لکه د لمر په څیر تودوخه او رڼا یې لرله. bright روښانه یا ځلانده او warm یعنی ګرم، معتدل ګرم. The child saw the jackal and smiled. The child دغه ماشومه چې وه saw the jackal سورلنډی ولید and smiled او مسکی شوه وی خندل. smile خندل. She said jackal نو دی ویل jackal یعنی سورلنډی I have been relaxing وی زه آرام کوم on this rock په دې کمر یا ډبره باندې for too long د ډیر زیات وخت راهیسې، یعنی ډیر زیات وخت کېږي چې زه دلته آرام کوم. relax آرام کړل، استراحت کړل. او too long یعنی د ډیرې مودې راهیسې یا د ډیر وخت را په دې خوا. I must get home soon. I must get home زه باید کور ته ورسېږم. soon ژر یعنی زه باید ژر کور ته ورسېږم. soon زر. but I'm slow خو اما زه آرامه یم یعنی آرامه تګ کم and you are fast او ته تیز یې. slow آرام یعنی په کراره او fast تیز چټک. You will likely get me home ته به ما غالبا کور ته ورسوې more quickly ډیر ژر. You will likely get me home ته به ما کور ته ورسوې more quickly ډیر ژر یعنی په چټکۍ. likely غالبا یا شاید احتمالا او quickly په چټکۍ یا تیزۍ. then she requested دین وروسته دی غوښتنه وکړه. request غوښتنه کړل یا درخواست کړل. will you carry me home آیا ته به ما کور ته ورسوې. carry وړل یا رسول. if you do که چیرې ته دا کار وکړې یعنی ما ورسوې I will give you a gift نو زه به تا ته یوه تحفه درکم. give ورکول او gift تحفه یا ډالۍ.
This necklace belongs to me. This necklace وی دا غاړکۍ belongs to me ما پورې اړه لري یعنی دا غاړکۍ زما ده. necklace غاړکۍ او belongs اړه لرل یا په واک کې لرل. but I will give it to you خامه زه به دغه تا ته درکړم. The wild jackal agreed نو دغه ځنګلي سورلنډی چې و agreed راضي یا موافق شو. agree موافق کېدل. so the sun child نو دغه ماشومه چې و sit on the dog's back د دغه سپي یا سورلنډي په شا کېناسته. sit یعنی د sit دویم حالت کېناستل. they started to walk نو دوی قدم پیل کړ یعنی مزل یې پیل کړ. but soon خو ما ډېر ژر the jackal felt ill سورلنډی چې و ناروغه شو. felt د فعل دویم حالت یعنی احساسول او ill ناروغه. The sun child was very hot وی دغه ماشومه چې و ډېره ګرمه وه on his back د ده په شا باندې. The heat was hurting his back very badly. The heat یعنی تودوخه چې وه یا دغه ګرمایش was hurting هغې سوځوو یا ژوبلوو یې his back د ده شا یا ډډه very badly ډېر په شدت یا سختۍ سره. hit تودوخه او hurt ژوبلول یعنی دلته سوځول او badly په بد ډول په شدید یا په سختۍ سره. I made a terrible error in judgment. I made a terrible error. ما یوه لویه سخته غلطي وکړه in judgment په قضاوت یا پرېکړه کې. made د make دویم حالت دی او terrible معنی بد یا خراب او error غلطي او judgment قضاوت یا پرېکړه. He thought یعنی ده فکر وکړ he shouldn't have agreed to carry her. He shouldn't have agreed دی باید موافق شوی نه وی یا موافقه ده باید نه وی کړی to carry her چې هغه ماشومه یوسي. so he asked her نو ده د دې څخه وغوښتل to get off چې کوزه شي. get off کوزیدل. but she did not خو هغې دا کار ونه کړ یعنی کوزه نه شوه. the jackal's back د سورلنډي شا چې وه continued to get hotter and hotter په دوامداره توګه په ګرمېدو شوه یا په سوځېدو شوه. continue یعنی جاري کېدل په دوامداره توګه. he had to get away from the sun child. he had to دی نو مجبور و get away چې ځان خلاص کړي from the sun child د دغې ماشومې څخه. had to یعنی د have to دویم حالت ته یو کار مجبورن کړل او get away لرې تلل یا ځان خلاصول. so he made a plan نو د یو پلان جوړ کړ. first لومړی he ran as fast as he could د ډېره تیزه منډه وکړه. he ran هغې منډه وکړه as fast دومره تیزه یا چټکه as he could څومره چې ده کړی شول. he hoped نو د هیله وکړه یا امید یې درلود the sun child would fall off چې دغه ماشومه به fall off ولویږي. fall off غورځېدل یا لوېدل. but she didn't خو هغه ونه غورځېد. so when the sun child was looking at the sky نو کله چې دغه ماشومې looking at the sky اسمان ته کتل not aware of the jackal's next plan. not aware نو دی آگاه یا خبره نه وه of the jackal's next plan د سورلنډي د راتلونکي پلان څخه. aware آگاه یعنی خبر. he jumped into a field of flowers. he jumped نو د ټوپ واچو یعنی سورلنډي ټوپ واچو into a field of flowers د ګلانو یوې ځمکې یا پټي ته. jump ټوپ واچول او field ځمکه پټی یا میدان. flowers ګلان. as a result نو په نتیجه کې یعنی په پایله کې the child rolled off ماشوم چې ورغړېد یعنی ولوید his back د ده د ډډې یا شا څخه. the jackal ran away نو سورلنډی چې ran away منډه یې کړل. but the sun child left a mark on the jackal's back.
but the son child خو همه د ماشومه چې وه left a mark یا یوه نښې پرېښوده on the jackal's back د سورلنډې پر شا باندې. a visible black mark یو visible یعنی څرګنده یا لیدل کېدونکی روښانه black mark توره نښه mark یعنی نښه نښان. ever since his experience with the son child وی د دې ماشومې سره د دې تجربې را په دې خوا یعنی را وروسته the jackal has had a black back سورلنډه یا شغل چې دی توراشه یا ملا لري. since یعنی را په دې خوا له غیره په دې خوا او experience تجربه